غونی تا ممټي دی راغختي آبادیږي با و زخمی افغانستان جوړیږي با و زخمی افغانستان. د وطن د آبادۍ له یو بل زیری سره هغه زیری چې کلونه ورته خلکو انتظار کوو. غیرتي قهرمانان دي واړه بچیان زربکړي لوړ دي په جهان کې نوم او نشان په هر ډګر کې خدای کول و بازلېږي آبادېږي با و زخمی افغان. د سړک چارې هو الحمدلله خیر روانې دي، الله دې په خیر سرته ورسوي. او زمونږ د دې علاقې ډېر مشکل د نورستان او د کونړ تر منځ د اوږده لاره پرته ده، نو سړک کچه و ډېرې ستونزې مشکلات او د مریض د انتقال د عوامو د خلکو تګ راتګ موږ ولس ته دا ډاډ ورکوو چې دا په منظم ډول باندې دی او ښه معیاري کارونه کوي. انشاءالله زر تر زره به کېږي او هېڅوک دې ته نشي دغه کېدلی چې یو عرضي ته ورکار وکړي او خپلې پیسې ترلاسه کړي. نه موږ داسې وایو په یو شوب خبر انشاءالله معیاري کار به کوي د مبادلې دپاره چې د راروان نسل دپاره دا پیدا ولري. دا درې میاشتې کېږي چې کارم شروع کړی او په درې نکتو کې کار شروع کړی چې یو کارم دا اوس چې زه ته ولاړ پیچ داره مربوط کېږي دا کار، او دومه نکته په چپ داره کې کار شروع کړی او د نورستان د طرفه د سپری خانم کار را شروع کړی. د کونړ نورستان خلکو ته دا اطمینان ورکوي د کومه پروژه چې دی ته په موږ د وزارت د خوا په موږ اعتماد او اعتبار شوی په خپل ټاکلي وخت په سرعت او په ښه کیفیت به ورته خلاص. مخکې کارونه شوي خو هغه داسې بې بنیاده او داسې خاص هغه کیفیت خراب و. مخکې سړک جوړ شوی خو هغه اوس دغه د موږ وینو خراب دی، نو اوس الحمدلله کار ډېر ښه روان دی. رفاعت او پرمختګ ته ژمن یو واړه ټول په وحدت یو وجود او یو تن یو واړه ګامونه اخلو د بریا په لورې ګرانه اوچتې. السلام علیکم د ودان ټي وي درنو لیدونکو د وطن د آبادۍ له یو بل زیری سره هغه زیری چې کلونه ورته خلکو انتظار کوو. هغه زیری دا دی چې د کونړ او نورستان ترمنځ چې د سړک د کومه پروژه شروع شوې وه نو د ماڼوګي ولسوالۍ ته رارسېدلې ده او موږ هم راغلي وو. نو دغه سړک چارې تر دې دمه ډېرې ښې روانې دي او غواړو د دې سړک په اړه د دې د مسؤلینو سره د دولتي چارواکو سره او د عامو خلکو سره د دې وپوښتو چې دغه سړک چارې څنګه روانې دي او څومره وخت کې به دغه سر ته رسېږي. نو دغه د وطن د آبادۍ یو ښه زیری ده، تاسو هم را سره تر پایه پاتې شئ. سره غونی تا ممټي دی راغختي آبادیږي با و زخمی افغانستان جوړیږي با و زخمی افغانستان. دی غیرتي قهرمانان دي. درنو لیدونکو نو لام دغه سړک کارونه روان دي. دلته دی کلی ملک مې را پیدا کړی دی، سره خبرې کوو. ملک صاحب ستړی مه شئ، که زموږ لیدونکو ته ځان معرفي کړئ. بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم ملک صدیق الله ملنګی دی، د ریخر د کلي ملک یم او ستاسو د ودان تلویزیون د همکارانو مننه کوم چې راغلی او زموږ د دې ځای نه لیدنه وکړه. ډېره مننه ملک صاحب. دا راته ووایه چې د سړک چارې څنګه روانې دي؟ د سړک چارې هو الحمدلله خیر روانې دي، الله دې په خیر سرته ورسوي. او زمونږ د دې علاقې ډېر مشکل د نورستان او د کونړ تر منځ د اوږده لاره پرته ده، نو سړک کچه و ډېرې ستونزې مشکلات او د مریض د انتقال د عوامو د خلکو تګ راتګ او بازارونو کې ستونزې وي. بازار ډېر تنګ دی، زموږ د ننګلام بازار چې د نور لارو کې پراته بازارونه چې دي دا هم ډېر تنګ دي، نو کار انشاءالله ښه روان دی. تاسو دغه کلی کومه شورا د دې څارنه کوئ که نه همداسې د شرکت کار دی یا د دولت کار دی هغوی کار کوي؟ نه، دلته زمونږ د مرکزي ننګلام عمومي شورا ده، هغوی وخت په وخت راځي د کار لیدنه کوي او د ولسوالۍ ځینې چارواکي چې دي مسؤلین هغوی هم راوځي او موږ خپله ځوانان ملکانان چې کوم یو موږ هم راوځو او لیدنه دې کوو او غږ هم پرې کوو جوړه کوم ده کې مساله کم وي یا تیږه غلطه وي او دغلته صحیح په طریقه د انجینري ساخت باندې صحیح ولګوئ.
او دا کار زمونږ بنیادی کار دی زمونږ کار دی شرکت والا نن دي کار به کوي سبا به نه وي کدا ښه کار وشو زمونږ فایده ده غلط وشو زمونږ نقصان دی نو باید په ښه سټانډرډ او معیار باندې کار وشي مطلب تر اوسه کار صحیح روان دی الحمدلله کار اوس صحیح روان دی موږ معلومات هم کراو وخت په ګورو لیدنه هم کوو او په دې کاریګر ما आवाज کوو کاریګر او استادان چې د زمونږ د علاقې دي دوی لاسي کار نیولې دي مترانه باندې نو موږ ته وایو چې دلته سیمټ تیګه مصالحه د شرکت لګيږي ستاسو د لاسو کار د ښه کار وکړي د ځان لپاره پایده ده زمونږ نو ان شاء الله کار روان دي ډیره زیاته مننه ملک صاحب والله دې نورم وسدر کې چې دغه شانته د دې کار نه لیدنه وکړي او ښه معیاري کار وشي کور مو ودان او استاد مننه هر وخت راشي الله مو راوله او موږ ان شاء الله خپل هڅه او کوشش کوو ډیره مننه وړ بچیان زربکړي لوړ دی په جهان کې نو مو نشان په هر ډګر کې خدای کول و بازلېږي آبادېږي آباد درنو لیدونکو نو د درپیج ولسوالۍ امنیه قومندان مولوي صاحب ضیاء الرحمن الحاج را سره دی مولوي صاحب ستړی مشي او کړ دې سرک چې کوم چار روان دي په دې لند معلومات را شریک چې تاسو دې ته کوم کمیټه شته او چارې څنګه روانې دي الحمدلله د الله فضل دی دلته موږ د ولسوالۍ د خوانم د امنیت د خوانم د قومندانۍ د خوانه موږ یو کمیټه مقرر کړې ده چې هغه ټیم په ټیم باندې څارنه کوي او دلته راځي په ټول خلکو باندې ګرځي ان شاء الله ټول مشکل د نږدې نه حل فاصل کیږي تاسو مونږ وخت ولیدل خپل رااله د دینم څارنه وکړه همدغه تاسو د کمیټې کوم دغه چې تاسو راشي د دین څارنه وکړي کنه د خپل دغه نه راوځي او ټیم په ټیم د باندې پان کوي چې کار څنګه روان دي هغه هم راغلي دی هغه هم کار کوي خو موږ ته چا ویل چې دلته د ځین موضوعاتو کې څه مشکلات تاسو په خپل وګورئ موږ راغلو او چې هم کته انجنیر صاحبانو سو ټول سب یو بل څه ویل چې موږ د شرکتونو د خوانو دغه د خوانه چې د پیدامې د خوانو د یاد وزارت د خوانه چې کوم دي او شي په ان شاء الله په موږ باندې دغه نشته معیاري کار کوو بیکاره کار نه کوو ان شاء الله منظم مطلب تاسو په فکر او تاسو چې کوم څارنه کوي کار تر اوسه صحیح روان دي اوس ان شاء الله ښه صحیح دی په یو شب خبره او بیا د زنده د فارم دغه ټیم ته موږ مقرر کړی دی کله هر ځای پوری په یو شب خردي به نظارت کوي ان شاء الله مشکل پکې نشته کڅ کمې پکې نو دوی کولای شي په یو شب خبره چې موږ بیا خلکو خبره شریکه ان شاء الله مشکل پکې لا د وسه پورې نشته ولست څه اطمینان ورکوي چې مطلب کار به تر اندسه خره پورې معیاري رواني ان شاء الله موږ خو په دې امید یو چې د الله په فضل او رحم چې کما پروسه چې د امارت اسلامي د خوانه دیو دلته کار شروع کړی دی په یو شب خرو کوم ځایونو کې کوم ولایتونو کې کار روان ان شاء الله موږ ولس ته دا ډاډ ورکو چې دا په منظم ډول باندې دی او خمیاري کارونه کوي ان شاء الله زر تر زر به کیږي او هیڅوک دې ته نشي دغه کېدل چې یو ارزي تور کار وکي او خپل پیسې د لاسه کې نه موږ د سوایو په یو شوب خبر ان شاء الله معیاري کار به کوي د مبادی د پاره چې د روان نسل د پاره د پیدا ولري ډیره زیاته مننه مولوي صاحب والله تاسو له وسدر کې چې ټیم په ټیم راوځي د دې څارنه وکړي دا کار معیاري وشي ان شاء الله موږ آماده یو او دغه کوم ټیم چې مقرر کړی دغه خو دوامدار ګرځي په دوی باندې صحیح ډیره مننه وزخمي زخمي افغانستان سره غونې تامو مټې دی راغختې آبادېږي آبادېږي به وزخمي درنو لیدونکو نو د درپیج ولسوالۍ یو ډله ځوانان مې ترڅنګ ولاړ دي د سره خبرې کوو چې دغه د سرک چارې چې کومې پیل شوې دي څومره خوشاله دي او څومره کار شوی دی ورور ستړی مشه کو زمونږ لیدونکو ته ځان معرفي کړي وعلیکم السلام ورور په خیر علي هر کله راشي الحمدلله دا یو څه وخت کېږي چې د درپیج په سرک باندې کار شروع شوی دی او ټول پیجوال خو سره خوشاله دي او د دې کار څخه راضي دي په دې کار مخکې کوم کارونه شوي او هغه د پرخشتره کنه مخکې کارونه شوي خو هغه د بی بنیاد او د خاص هغه کیفیت خراب مخکې سرک جوړ شوی خو هغه اوس دغه د منګینو خراب دي نو اوس الحمدلله کار ډیر ښه روان دي او زمکه په کلمان زلاړي خو دا عوامو خو دا خلک تر راضي دي او خوشاله دي مثل کېږي چې دغه 3-4 ورځې په د ننګلام بازار هم ټول والي شي دغه مبارک څه نظر دی د سرک مبارک څه نظر دا سي اوس خو د یو څو ورځې کې د موټرو ته مشکل دی غټو موټرو ته چې په دې بازار کې تیریږي را تیریږي او وارث پیدا کوي خو د 3-4 ورځې کې امکان لري چې بازار مو والي او د دیوالونو کارونه خو په درس روان دي او کاریګر هم په دغه سره کار کوي اخلاص سره کار کوي
ډیره زیاته مننه دا راته وي که دغه بازار که وران شي نو مطلب نوی بازار به جوړ شي او لستاسو څخه ډیره مننه چې دغه د سړک چارو ته دومره خوشاله وي او که د خپل زمکو نه او د کورونو په کې تیرې وي. بالکل دا پیجوال ټول د خپل زمکو دغه په بدل کې دغه سړک تیری نو د زمکو نه تیر شوي دي او ښه سره خوشاله ټول دا د پیج داري د آبادۍ دپاره دي. ډیره مننه. الحمدلله ټول خلک خوشاله دي. مننه. خوشاله زخمي افغانستان جوړيږي به و زخمي افغانستان رفاعت او پرمختګ ته ژمن یو وړه. درنو لیدونکو نو دغه کم کارونه چې روان دي د کونړ او نورستان پر لاره دغه د سړک پروژه چې روانه ده پیلن لپاره د دې یو عمومي انجینر او د دې پروژې عمومي مسؤل انجینر صاحب مجيب الرحمن باور را سره ده. انجینر صاحب ستړي مشه او ډېر مننه چې موږ تم وخت راکو په دې تنګ لړ وخت کې. انجینر صاحب په لندو کې راته دا وی چې دغه پروژه مو څو وخت شروع کړې د څومره وخت دغه تاسو درکړ شو چې دغه پروژه پوره کړئ. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ټول لیکدونکو ته. نوم مجيب الرحمن باور دی د افغان پروفیشنل ګروپ او جلال الله خپلواک شرکتونو جیوي د دو کونړ نورستان 4 کیلومتره سړک پروژیکټ منیجر یم او پروژه خو موږ تقریبا په اوله کې د 3 میاشتو په حدودو کې موږ د 3 میاشتې کېږي چې کارم شروع کړی او په 3 نقطو کې کار شروع کړی چې یو کارم د اوس چې زو ته ویلوړی پیچ دره مربوط کېږي دا کار او دومره نقطه په چاپه دره کې کار شروع کړی او د نورستان د طرفه د سپری خانم کار را شروع کړی نو کارونه ان شاء الله ښه روان دي که څه هم غټه پروژه ده وخت هم زیات دی خو کوم وخت چې د وزارت پایدامه د طرفه موږ ته راکړل شوی نو د شرکت د رهبرۍ ټول ټینګار په دې چې تر ټاکلي وخت چې کوم وخت موږ ته راکړل شوی دغه وخت نه موږ زر خلاصه کړو او ان شاء الله اول خو د خپل شرکت د رهبرۍ نه مننه کوم چې په موږ دا اعتماد کړی چې د پروژې ته زه د امر په حیث را لیږلی یم او بیا هم د دې نه مننه کوم شی چې موږ غوښتي په خپل وخت که شپه وي که ورځ وي هر کم اکمالات یې موږ ته کړي تقریبا 2500 اراده ماشینري په د 3 نقطو کې چې موږ کار شروع کړی 2500 اراده ماشینري کار کې او عملا په ساحه کې ته د ماشینري خبره وکړه په دې کې بیل شان د سکواډري څومره دي د غلوډري بالکل رزم اجازه راکړه تقریبا تا 500 پورې چې کمر کار کوي نورستان د خانه تقریبا تا 30 کیلومترۍ پورې داسې د حدود د 4 نیم لک پورې مخ کاټینګ خلاص کړی هغه هار کاټینګ دی او ډېر په مشکل کې خو بیا هم موږ ماشینري زیاته ده او ماشینري په 2500 اراده کې ټول ماشینري شامل ده ترانزیت میکسر دی جک امر دی اسکواټورونه دی 500 اراده او ډام ټرک دی د هر اکټیویټي د پوره موږ پلان د کار چې اوس کومه ساحه کې موږ ولاړ یو اساسي کار د موږ د پوره ستراکچر دی په مجموع کې خو اساسي باید د سړک چې اساسي جوړیږي نو اساس یې ستراکچر دی چې اساس نه وي جوړ موږ د ټول شرکت د رهبرۍ ټینګار په دې ستراکچر دی چې په ښه کیفیت او د ټاکلي وخت نه مخکې د پروژه خلاصه کړو نو کاټین په 3 نقطو کې چې کار روان دی نو ټول زیات اراده ماشینري په د 3 وړو نقطې کې کار کو او 2500 اراده ماشینري تقریبا 2500 ډریوران دي د مختلف اراده ماشینري او په مجموع کې ته د دیوال ته وینې چې پلان کار پر روان دی ته 50 نفر پورې په یو دیوال کې د کار کو او که کاریګر دی که تخنیکی سټاف دی انجینر کاریګر پورماین د ماشینري اپریټران ډریوران او موږ یو کانکریټ پلانټ دغلته داسې 1 کیلومتر وختم یو کانکریټ پلانټ لګولای بل کانکریټ پلانټ هم ورته نصب کړی په 3 نقطه د پوره تقریبا 3 ښه اساسي کمپونه لري چې هر کم امکانات په کمپو کې برابر دي نو ان شاء الله د کونړ نورستان خلکو ته د اطمینان ورکوي د کومه پروژه چې دایته په موږ د وزارت د خو په موږ اعتماد او اعتبار شوی ته خپل ټاکلي وخت په سرعت
او په ښه کیفیت به ورته خلاص کړو. انجینر صاحب په ټوله کې به ستاسو سره څومره کسان په دې شرکت کې نخ په کار شوي؟ تقریبا د ماشینری په شمول 2.5 اراده خو ماشینری ده د کارګر او اپریټران او انجینران ټول تقریبا د 600 نفر پورې په د 4 کیلومتره په درې نقطو کې کار کو تر 600 نفر پورې به ان شاء الله کارګران وکړي. اسی خلک وایي چې په وطن کې کار نشته 600 نفر به یو ولایت کې په کار شوي کار ولې نشته کار خوشته په هر ځای کې کار شته خو که څوک وغواړي چې کار وکړي. انجینر صاحب یو پوښتنه بل کومه چې دغه د کوم ځای نه چې تاسو را روانې وي تقریبا 3 میاشتې کار هم کړی خو لکه ماشاءالله ډیر کار شوی دی د ولس لخوا خو کوم ستونزه را منځته شوې ده چې یاره زه ځای نه پرېږدم یا زما دا ځای مو داسې خو کوم څه مخامخ شوي نه وي تر اوسه؟ نه د نورستان کونړ ډېر شریف ولس یې دی که چېرته د چا کور کې ړنګېږي طبعا چې 4 کیلومتره سړک په داسې یوه اراضۍ کې چې انشاءالله که مبالغه نشي د افغانستان په سطحه به د سړک په بخش کې مغلقترین اراضي د کونړ نورستان سړک وي. موږ هیڅ داسې یو لامل نه دی شوی چې یو چا ویلي وي چې د موږ کور کې ولې کې ړنګېږي دا د ولې ټکی نشته کې نو داسې خاص څه مشکل موږ ته د ولس د خوا نه د هیچا د خوا نه موږ ته هیڅ نه مشکل نه دی پیدا شوی. د منګه څو ورځې مخکې لیدل چې د راسداباد ښار پورې ستاسو نقشې برابرې شوي دي خو تاسو تر اوسه پورې چاته دا نه دي ویل چې ته مطلب لا د کور د لرې کا یا دکان لرې کا که نه چې کوم ورسې کوي بیا ورته وایي چې لرې کا مخکې نه چاته څه نه ویل؟ نه موږ خو مخکې د سړک کوم ډیزاین چې موږ ته وزارت را کړی بیا د موږ د سروې ټیم اول غو ساحې ته چې د سړک مسیر معلوموي چې د سړک په کومه تللی وروسته د هغو نه د ماشینرۍ نه تقریبا د 15 نه ته 1 میاشتې نظر موږ غو ساختمان ته ګورو یا کور ته ګورو هغه خلک شاید مشکل ولري کې کور کې ړنګېږي هغه به ځای نه لري موږ ته 1 میاشتې پورې هغه کور ته وخت ورکوي که تعمیر وي که کور وي اوس دغه بازار دی په د بازار کې ډېر دوکانونه او تعمیرونه کې ړنګېږي نو موږ کامل وخت ورکوو د ولسوالۍ په هماهنګۍ د موږ د شرکت تخنیکی مشاور هم دلته په ساحه کې موجودیت لري د ولسوالۍ سره د شوراګانو سره د ولایت سره د ریاست پایدامې سره د ټولو سره په هماهنګۍ بیا یو لیټر جوړوي لیټر ورکوي بیا د سروې ټیم چې هلته خط اندازي کا چې خط اندازي یې وکړه ټولو ته خبر ورکوي چې ته دغه ځای پورې سړک دی د که دوکانونه وي که کورونه وي د دغه غمه وخورئ نو ته موږ خبر ورکوو چې دغه ځای هغه کېږي چې تخریبېږي په سړک کې نو وروسته د هغو نه بیا چې هغه وخت یې پوره شي بیا هم چې موږ کله ماشینري ورولو چې هغه ځای تخریب کړو موږ سره یا د شورا نماینده د وزارت پایدامې ټیم د موږ سره شپه ورځ دلته شته دی د کار د نظارت دپاره انشاءالله کوم مشکل خو نه دی پیښ شوی که داسې د کوم مشکل وي یا د بازار یا د کل یا د وزارت پایدامې ټیم د شرکت با صلاحیته ټیم او ولسوالۍ شوراګانې د ټولو په هماهنګۍ بیا هغه ځای ړنګېږي. یو پوښتنه دا کومه انجینر صاحب چې دغه کوم د چا کور کول کېږي یا دکان به کول کېږي د شرکت یا د دولت د خوا نه خو دې ته کوم پیسې په نظر کې نه دي نیول شوي دا د موږ د صلاحیت نه لوړه خبره ده موږ هیڅ نه څه شی نشو درته ویلی لکه مطلب تاسو تر اوسه څه نه دي کړي تر اوسه موږ نه څه شی کړي نه په جریان کې. ډېره زیاته مننه انجینر صاحب ښکته به همدغه شانې چارې روانې او ځای به پسې مخکې انشاءالله داسې چارې ته دونه به ګړندۍ روانې وي هم د نورستان د خوا په د 3 نقطو کې چې موږ کار شروع کړی په پیش دره کې چې شروع کړی دا کار هم د چپ ادارې خاطر روان دی هم د کونړ خاطر روان دی او د چپ ادارې نه چې روان دی هم د نورستان خاطر روان دی هم د پیچ درې خاطر روان دی په نورستان کې چې سیپرینر روان دی تقریبا هغه هم داسې د کونړ خاطر طرف ته روان دی انشاءالله تر ټاکلي وخت به زر خلاصه کړو. ډېره زیاته مننه انجینر صاحب دا د آبادۍ کار دی موږ به ټیم په ټیم باندې راځو دغه به کوم کارونه چې کېږي کوم د آبادۍ کارونه چې کېږي دا به خپلو هېوادوالو ته ښیو نو ستا نه اوس ډېره زیاته مننه عزتمند اوسئ. په درنو لیدونکو دغه وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې د نورستان او کونړ ترمنځ پر سړک مو درته لرله دغه ډېره یو ښه پروژه روانه ده وخت نا وخت به راځو پر دغه سړک په چارې به له تاسو سره شریکوو چې چارې تر کوم ځای رسېدلي دي او کارونه څه رقم روان دي نو تر بلې خپرونې بیا یې ما له راکړئ اجازت د یو سوکاله او ارام افغانستان د جوړېدو په هیله د خدای په امان.
ټول په وحدت یو وجود او یو تن یو واړه ګامونه اخلو د بریا په لورې ګرانه اوچتېږي آبادېږي به وزخمي